الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. ډیرو قدرمنو مشرانو، کشرانو، ځوانانو، خویندو، میندو او د پیغام ټي وي مینوالو، مستمعینو، مشاهدینو، د نن ورځې درس زموږ او ستاسو هغه دی په باره د زکات فطر کې. زکات فطر دې ته زموږ او ستاسو په اصطلاح کې سرسایه وایي. دغه زکات الفطر یا سرسایه د دې ورکول او ویستل ادا کول دا فرض دی، لازم دی، واجب دی. ځکه قرآن کریم کې دې ته پکې اشاره ده: قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى. یقینا کامیاب دی هغه څوک چې هغه خپل صدقه فطر او سرسایه ادا کړه، په دې سره د نفس صفایي وکړه. ځکه چې دا واجب دی، فرض دی چې کله یو روژهدار روژه نیسي، نو د دې روژې نه کیدی شي د څه حق نه ادا کړي، وټکټ ترې راغلی، نو د هغې د جبران دپاره زموږ او ستاسو په شریعت کې، دین کې دقه سرسایه ده، دا به ته ادا کړي او دغه وټکټ هغه به الله سبحانه وتعالی په دې سره جبران وکړي. د صدقة الفطر په باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زکات الفطر دا د زکات فطر سرسایه ورکول فرض دی. ځکه روایت کې راځي: فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله نبی فرض کړی، لازم کړی دغه سرسایه چې هغه څه شی به صاع من تمر، یو پیمانه او نبوي صاع د کجورونه، او صاع من شعیر یا یو پیمانه صاع د اوربشو نه، دا به ورکوي. او دا په چا لازم دی؟ علی العبد، په غلام هم شته لازم دی، والحر، او په آزاد سړي لازم دی،
والذکر په نارینه باندې والانثى په ښځینه باندې والصغیر په وړوکي باندې والکبیر او په لوی باندې من المسلمین چې څوک مسلمانان دا مقدار علماو د دې ساع هغه په دې موجوده وخت سره 2.5 کیلو راځي او دا 2.5 کیلو د طعام البلد چې دې ته قوت او قوت البلد طعام البلد وایي نو دا به خامخا د روژې په نیولو سره چې کله روژه په خلاصېدو وي د دې به خامخا ادایګي کوي په دې کې حکمت و فلسفه مخکې ما عرض که چې طهرة للصائم دا د روژهدار دا روژه پې پاکیږي صفا کیږي تکمیلیږي سر ته پې رسیږي او بل طعمة للمساکین د مسکینانو دپاره د خوراک او څښاک یو بندوبست وي او بل شکرا لله چې الله سبحانه وتعالی په ده باندې دا روژه ونیوله د دې شکریا ادا کول دي او بیا حدیث کې دا هم راځي چې دا به هر سر باندې دا زکات د فطر او سرسایه لازمیږي او د دې ورکول په هر مسلمان چې هغه مالک وي د مال زائد وي د خپل قوت او قوت د عیال نه په شپه د اختر به ورکي او یو ورځ یا 2 ورځې مخکې د اختر هم ورکولی شي البته په دې کې غوره او بهتر هغه دا دی چې د اختر په ورځ باندې ورکي دا به د ده دپاره غوره او بهتر وي چې کله عیدګاه ته ځي په دې لاره کې مسکینان وي غریبان وي کونډې وي یتیمان وي بېوزله نو هغه مستحقین دی هغه به یې ورکي او که چیرې پس د اختر د لمانځه نه پاتې شي ورکي نو دا به بیا هغه زکات مقبوله نه وي سرسایه فطر نه وي هسې عامه یو صدقه ده یو انفاق دی هغسې به حسابېږي نو ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من اداها قبل الصلاة چا چې سرسایه ورکړه مخکې د اختر د لمانځه نه فهي زکات مقبوله دا د الله په نزد قبول شوی دی او قبلیږي دغه سرسایه ومن اداها بعد الصلاة او که چا پس د اختر نه ورکړه فهي صدقة من الصدقات دا یو عام خیرات شو په شان د عامو خیراتونو دی به اول د خپل ځان نه سرسایه ادا کوي بیا د هغه چا نه چې د ده ماتحت وي بچي وي لورانې وي ښځی وي او د ده د سرپرستۍ لاندې چې په دې کور فیملي کې څومره کسان وي نو د هغو صدقه فطر او سرسایه په ده باندې فرض ده لازم ده ده به یې ورکوي دلیل حدیث دی چې ادو الفطره عمن تمونون تاسو به دا صدقه فطر ورکوئ د هغه چا نه د طرف نه چې تاسو د هغې سرپرستي کوئ تر دې بعضې علما وایي حدیث هم دی چې که په دې شپه د اختر تا ته الله بچی درکه د هغه نه به هم ته صدقه فطر او سرسایه ورکوي عثمان ابن عفان وایي چې د مور په ګیډه کې بچی وي دنیا ته لا راغلی نه وي د هغه نه به هم ته سرسایه ورکوي او دا دومره یو فلسفه پکې ده په دې صدقه فطر کې که چیرې دغه مسلمانان مؤمنان په واقعي ډول سره صرف په دغه شپه یا ورځ کې دغه خپل صدقه فطر سرسایه چې ورکړي ډېر غریبان مسلمانان مؤمنان فقرا مساکین یتیمان کونډې رنډې او معیوبین د هغو به دغه ورځ 2-3 بلکې په میاشت کې به د دوی څه د خوراک او څښاک بندوبست وشي
ځکه بعضې ځایونو کې خلک وریجې ورکوي، خاص کر په دې عربي هیوادونو کې. او بیا په حدیث کې دا هم راځي چې ممیز ورکه، پنیر ورکه، غنم ورکه، وړه ورکه، کجورې ورکه. نو چې څوک څومره وس لري هغه مطابق دې سرسایه ورکي. مثلا پنیر قیمت زیات دی، د ممیز قیمت زیات دی. دا هغه څیزونه دي چې فقرا مساکین ټول ورته ضرورت لري. پنیر تم خوري مسکین هم خوړی شي، ممیز تم خوري هغه هم خوړی شي خوري. دارنګه غنم، وړه، دا ستا هم ضروریات دي، مسکین هم ضروریات دي. نو ښه او غوره په دې کې دا ده چې جنس سړی ورکړي، ځکه حدیث کې اجناس بیان شوي چې هغه غنم دي، کجوري دي، او پنیر دی، او ممیز دی، زبیب او وړه دي. او یا قوت البلد لکه وریجه هم قوت خوراک دی د خلکو د مسلمانانو، هغه هم ادا کولی شي. معنا دا ده چې 2.5 کیلو وړه ورکه کم از کم، وستی کېږي ممیز ورکه د فی کس، وستی کېږي د پنیر ورکه یا د هغې قیمت. نو دا ورکول فرض دي، لازم دي، او ته به یې خامخا ورکوي. د دې ورکول وخت دی غوره د اختر ورځ ده، او یومن بیومین مخکې، یو ورځ 2 ورځې مخکې هم ورکولی شي. او غوره او بهتر دا ده چې د خپل چاپیریال مستحقینو ته یې ورکړي، او د یو ځای نه بل ځای ته انتقال د زکات یا د سرسایې دا صحیح نه ده، مګرم اله چې مصلحت پکې، او د مصلحت په بنیاد زکات د خپل د علاقې نه بل ملک علاقې ته انتقال کړي، بیا صحیح ده. چې مصلحت نه وي نو غوره او بهتر هغه دا ده چې په همدې خپل ځای کې هغه مسکینانو ته، مستحقینو ته هغه ته ورکړي. د دې وجې نه یو بله مسله عام د زکات په باره کې چې هغه 8 قسمه خلک دي. ته دا زکات یا زکات فطر سرسایه هغه ته ورکولی شي چې الله سبحانه وتعالی په سورة توبه کې په آیت کریمه کې ذکر کړی، فرمایلی دي انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. معنا دا ده چې دغه زکات ورکول واجب دي لپاره د 8 قسمو خلکو چې هغه فقرا دي، جمع د فقیر، مساکین مسکینان دي، جمع د مسکین، والعاملون علیها هغه چې په دې ډیپټیو باندې د زکات موظف دي په راټولولو یې، والمؤلفة قلوبهم او هغه چې زړونه مایل دي اسلام ته، هغه که کافران هم دي دې نه ورکولی شي، که مسلمانان هم وي دې نه ورکولی شي چې نور هم په اسلام مضبوط شي. وفي الرقاب او د سټونو په آزادولو کې چې جیلیان دي، بندیان دي، ورکولی شي. 6 والغارمون هغه چې هغه قرضدار خلک دي، مدینون دي. او وفي سبیل الله د الله په لاره کې چې مجاهدین دي، طلبه دي، او د الله د لارې خلک دي. وابن السبیل او مسافر دي، اگر که دا مسافر غنیان هم وي خو د سفر حالت دی نو غوله به زکات ورکولی شي.
دې وجې نه زکات هغه خلکو ته نشي ورکولی چې هغه معلوم دي چې یو د هغې نه اصول او فروع. اصول دې ته وایي چې پلار وي، نیکه وي، غورنیکي وي، نیا وي، او دارنګه مور وي، د نیا نیا وي، او فروع دې ته وایي زامن وي، مسي وي، کډوسي وي، کودي وي. دې ته نشي ورکولی، حدیث کې منع راغلی. دارنګه زکات خپلې بیبي ته ښځې ته نشي ورکولی، او دارنګه زکات بني هاشم هغو ته نشي ورکولی، اهل بیت ته، ځکه دا زکات چې دی خیری دی. ان صدقة لا تنبغي لآل محمد، حدیث کې راځي نشي ورکولی. و انما هي اوساخ، دا خیری دي د خلکو د دې د وجې نه اهل بیت ته زکات نشي ورکولی. البته صرف شیخ ابن باز رحمه الله، ابن عثیمین رحمه الله، هغوی ویلی دي چې کله اضطراري حالت وي او دارنګه استثنایی حالت وي، د مثال په طور جماعت دی، نور جوړ دی، صرف چت پاتې دی، پیسې نشته په دې کې، څوک نشته چې جوړ کړي سوا د زکات د پیسو نه، که نه دا جومات همداسې به پاتې بیا وایي په جومات کې م لګولی شي. دغه شانته زوی دی او اکسیډن یې وکړه او دی په دې وخت کې خامخا حالت یې د علاج دی او دارنګه جرمانه ده پې او دیت دی، کس یې وژلی، نو بل څه نشته، نو پلار د دې زکات نه په داسې وخت کې ادایګي کولی شي. دا استثنایی حالات دي، اضطراري، دا جایز دي. اما زکات کافر ته نشي ورکولی، دغه شانته زکات غلام ته نشي ورکولی، زکات مالدار ته نشي ورکولی، زکات هغه چا ته نشي ورکولی چې په هغې باندې ستا نفقه لازمي وي، اهل بیت ته یې نشي ورکولی. که چېرته یو غیر مستحق ته د زکات ورکړه او ته په دې وخت کې نادان وي، ناپوه وي، خو بیا ته پوه شوې چې یاره دی د دې مستحق نه دی، نو بیا دا زکات ستا ونه شو. که چېرته ده ته پته نه وه او په دې وخت کې د فقیر د مسکین د مستحق سوچ کړی، زکات یې ورکړه، نو بیا یې ستا د ایمانداره هغه ښکاره شو، نو زکات د ده هغه جایز شو او جایز دی، الله سبحانه وتعالی یې قبلوي. بل په مطلق صدقاتو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی فرمایلی دی: ان مما یلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره. وایي کله چې یو سړی مړ شي، د هغه د نیکیو او د عمل نه د مرګ نه وروسته یو د علم چې هغه بل چا له ښودلی وي، خور کړي، تالیف و تصنیف یې کړي، او یا بچی وي صالح نیکعمله هغه یې پرېښي وي، او یو مصحفا ورثه، او یا قرآن کریم ترې پاتې او په میراث کې پرېښي، یا جومات یې جوړ کړي او پرېښی، یا کوري مسافرخانه د مسافرو دپاره، یا ویاله وي، لښته وي، نهر وي، هغه یې کنستلی وي، او یا صدقه جاري کړي په داسې حال کې چې صحتمند وي په ژوند کې، نو حدیث کې راځي یلحقه بعد موته، ده ته د دې اجر و ثواب هغه میټر سټارټ وي د مرګ نه وروسته. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته په دغه مسایلو باندې، احکامو باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي، او الله جل شانه دې د صدقاتو د انفاق فی سبیل الله توفیق موږ او تاسو ټولو نه نصیب کړي، چې د مرګ نه مخکې په خپل ژوند کې
د صحت په حالت کې انفاق وکړو، خرچه وکړو او صدقه وکړو او هغه به زموږ او ستاسو د مرګ نه وروسته پکارېږي. نورم په الله جل جلاله سپارم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له